نایجیریا د بوکو حرام اسلام پاله ډله او د نایجیریا حکومت په اور بند صلاح شول. ایتالیا د اروپایي اتحادیې مشران له ولسمشر ولادیمیر پوتین سره په میلان کې له مثبتو خبرو وروسته د اوکراین د بحران هلته امیدوار دي. ترکیه په داسې حال کې چې د کوباني معاصره دوهمې میاشت ته داخلیږي، کوردي جنګیالي د امریکا په مشرۍ د ایتلاف د هوایي بریدونو په ملاتړ د اسلامي دولت د ډلې د جنګیالیو په وړاندې مقاومت ته دوام ورکوي. سیرالیون په برتانیې کې د 22م صحابي روغتون پرسنل د ایبولا په وړاندې د مقابلې لپاره لویدیځې افریقا ته ورسېدل. چین د فرانسې او چین ترمنځ د ډیپلوماټیکو اړیکو د 15مې کلیزې په مناسبت غټ روبوټ خامار له غټې غڼې سره مخامخ شو.